وتذل من تشاء بيدك الخير. امام صاحب جی دا د طالبانو د چونو او د مدرسې د پاره او دا لږې روپۍ دي دا کور کې کېده ښه پیر صاحب قربان دې د نامې نه شم دا سړی زما ډېر خدمت کوي حکم کوه امام صاحب د ده د لور واده دی پیر صاحب پیسې خو ډېرې دي وروشمارمه دا ټولې ورکوله ټولې واده قربان دې د نامې نه شم پیر صاحب نو د شملو دا ډولګۍ هر ورځ ته خالي کې ه ګورې زما خو خیر دی خو دا دومره ښایسته ډولګۍ دې ولې نه علامات کا دا ډولګۍ خو مې د بیبي وه وای بیبي وای بیبي خو به دې ډولګۍ په سر باز ځوان دی په ځمکه کې خاص کی لاړ شه هوا خو پیر مې رات مړي ته وایا تاسو دا وړه چرته پټ کړی دي زما د مور خو پسې جبې شو ها د ناروا بچه اوسګار چرته یې پیړه دې غر کې شه اوله ورته ورسوا وای زما خو ډوم غو کارونه کو هغه خو ما ته ویل ته میټینګ دې ته میټینګ لا راشه هیڅ دن هیڅ دن هیڅ دن خو دې خبر چې دې روزانه د سم میټینګونه کوي لګیا دي نمسکار دڑے مسے موتی لال جی لال صاحب تدی ملک خلق غلامان کے پیسی پیسی تے محتاج کے چی دیو بل وخی اخری موتی لال جی پتوشو خبرو نکی گی خپل ملک دوا چی مال را سمگی ڈالرے ڈالرے آو کنا موتی لال جی مال گور پو غر کے امدارہ جوڑائی رام قسم پیر صاحب د ڈالرو بوجھے برا سمے کم او تاسو ایر سیب کہوں پا خپل مریدانو کے دا کار سڑی پا گتا کا ما غور تا دا بوجھے خلط رانیز پی دا یا دمرا مار ور سم کا چی خن ویو بر را لگیا شی رور پرور مرکے
پلار په زیو وجنه او زوی زوی په پلار وجنه تمام ملک غواړي چې خلق د یو بل نه ویزاره شي د یو بل ویني اس کی تاسو په دې وطن کې تور تم جوړ کې تور تم همداسې به کېږي موتیلال جی پاول دا هغې بلبلې تماشه کتل پکار دی کومه چې تا پرون راغوښتې ده چالو ګل آخره دی کې مړه واچوه اوړه ختم شو پریک دے ما ظالمانو داسه کرے پریمی دے پریک دے ما تم شوم نہ اڑے چرتا اڑے بچی نے نہ ہادی کور تے نور چرتا اڑو منگا مگیو پریک دے بچی ما شومانو تے نہ ہردی اخیر اگے بچو خوری منگا سخر بابا صبر الله تعالی دې نو ته ونه داخلک او خدای ورکړې دې نو بچو تر پریږدي نو ما بچو نه مرادا مرادا اے خدا پاکا دا ستا څنګه نظام دې څنګه نظام دې ستا چې انسان دا خپل بچو ته پاره د خېټې ډکولو دپاره یو بوټی اړولي او هغه دې دا ظالمان په ګولو ولي په وینو دې سرکي نه منم ستا دا نظام بالکل یې نه منم نه منم دا نظام مرادا زما دې ستا په دې وینه باندې قسم وي چې اوس به ستا کور ته اوړه زه وړم زه به وړم اوړه زه Thank you.
راشه رکھا دا اونس وته وای دا تپوس بوز پخپل باندې کومه چانا دې ماشومانو د پلار د قاتلانو نه اخر د د قصور سو د د ګناه سوا د د ګناه دا وا چې د د ماشومان وګیو په کور کې وړلو وګی تګی ناستو او ته ته هیڅ فکر مه کوه اوس به ستا د وربل او د دې ماشومانو د پلار د قاتلانو نه زه په خپله باندې بدل اخلمه د یو نه به بدل اخلمه ستا خو یې د میل نه اړین اوټ کړي دي او زما یې سلامت سپی وجلی دی نو بیا ګورې ستا په کور به یې ورخېجم ورزپې ورنټ به یې اخلم کمکله د ورنټونو خبرې ډېر اوږدې دي پلنگا فیصلہ کا سنگا پیلے پہ اترا قابو کولے گران دی بوجھر چی خفا کے لو پیٹی تا ہوتا ڈوب ورگا دیر غصوب دی یو خزا یو زوئی یو پخپلا ننش پیلے پہ ورزم بونا ہوتا یو بہوم پکی نبی یو ہوم ټول خو موږ درې کسان یو نو ما څه ویلي دي ما خو هېڅ نهدي ویلي سوې نه خو دا ته چې سکې دا ته بالکل ښه نه کې نو بیا واوره یو تور سری په جړا ده او ماشومان ورته نه غریب پورې ناس په جړا دي او قاتلانې ګرځي مزې کوي او زه ټوپک په اوږه نشم ایښودی ته د خپلې ښځې او بچي سره کور کې په ارام کښېنه که دغسې سلوک تا سره وشي نو بیا به ته سرې سترګې د خپل دوی سره ناست یې او جاړې به نو ستا په زړه باندې به بیا څه تېرېږي زه به صبر کوم خو زما نه صبر نه کېږي
زه خو دغه دی لاړم او تر تو پورې مې چې د هغه سر درې وړې کړی نه تر هغې پورې به کور ته نه راځم. بابا واپس راغو. باباګان نه یو بچیا، قاتلان یو. دا راته ووایه چې بابا دې څه شو؟ که عزت مو په کار وي نو دلته نه واپس لاړ شئ، ګنی زه به تاسو سره داسې عمل وکړم چې بیا دپاره به تاسو خپل اولاد ته هم نصیحت کوئ. بیا خو شورو هم دلته نه پکار ده. ته کم یو نه د دې ماشوم نه. او د جمعه خان تانی دا خزا د غل ډاکونه په ولاړه سرمنو باسي. اوس به زه ستا نه دا تپوس نه کوم چې ته څوک یې. زه به صرف دیو پورې شمارم، بیا به ستا مرګ تا نه تپوس کوي چې ته څوک یې. یو دوه تا ډېر څه ووی، ما بیا هم ستا عزت وساتلو او تر اوسه پورې زما تا ته شا ده. خو ته په دې باندې هم پوه نه شوې چې زه نه غل یم، نه ډاکو یم او نه بدماش یم. زه صرف یو پښتون یم، پښتون. او پښتون ته چې خپل دشمن په ګوتو ور نه ځي، هغه بیا چوپ چاپ واپس ځي. زه هم یو پښتنه یم، زما تمانچه کې شپږ ګولې دي. ته زما بیډروم ته راغلې، ژوندې به رانه واپس نه ځي. دشمن تا زما پښتو سلام کوي. زرتاجي تاجي څه ویلو
هماغه وشو نه پوهېږم چې تا په خپل زوی باندې ځان قربان کړی دی او که زما زوی په تا باندې ځان قربان کړی دی خو معلومېږي داسې چې تاسو دواړو زما په پښتو باندې ځان قربان کړی دی ما خو د مراد د ماشومانو او د هغه د تور سري پښتو ګټله خو اوس به زه خپله پښتو ګټم خپله پښتو ځکه چې زه هم یو پښتون یم او ما هم د پښتو ابیات څکلي دي د پښتو نور ابیات به در باندې زه وڅکم وچ وچ کړی رام قسم نن ما ته پته ولګېدا چې زما دن دولت په ځای لګي ته مخکې ګوره مهاراج چې درله نور څه څه کوو د پیره به خیره کې خیر دی او د دې بالکي په خیر کې بېخیري ده بېخیري دې نه ښکاري راښکاری خو ګه څل څه ده یدینه مه شرمېږه بار راوځه او دی ګونګروګان لري داسې شرم ورکړه چې دا شرمېدل یې درسره په ګډه شي دې دومره اوږدی دی چې پوره خار دې راچاپېرېږي او په ټول خار کې دې د سړي اورو پته نه لګي
هم دا خو زه حیران یم چې سړي مې ورپسې خواره کړی دي، خو چې ځمکه یې خوړلې که آسمان، اډو څوک واپس نه دي راغلي. دا ټولې هسې ګټې ټکول دي. نو بیا دا جمعه خان یې ورپسې کوم؟ مړه جمعه خان څه سپی خون دی چې ورپسې لګې؟ و د سپینه خو تېزه منډه زه وامه، خو چې سپی رانه مخکې کې یو خو ته پار سو کلو قدم نه چې را دانګې، یو خو ته هر وخت ما راټي زما د خور میړه. نو بیا واورئ، که ژوندی وي نو بچ به رانه نه ځي. چې زما دعا وي و ستا منډه وي نو هېڅ ته حاجت نشته. مونږ ډېرې لوی لوی ګرګې راه کړي دي، دا خو لا معمولي غوندې یو فوټوګرافر دی. فوټوګرافر یې ما؟ څه ګډ خو نه یم. نو ما کله ویلي چې ته ګډې؟ بیا تا ولې ترخ کې لاس راکړی دی؟ دې دپاره چې ستا زخمونه تازه دي. دا ویډیو نه کې دا خبرې پرېږده، لاړه شه کیمرا والا. کیمرا څه دپاره؟ هغې کې ډېر قیمتي ریل دی. صبر وکړه چې رور دې راشي، نو خو بیا کیمرې ګورو خو ریلونه. ها نو لکه تا مې رور هم خبر کړی دی. ها ټیلیګرام مې ورته ورکړی دی. پلوشي نن مې دا زړه درزېږي. زړه خو د هر چا درزېږي. ماړه یو خو ته پوهېږې نه. ما ته پته ده چې ستا زړه ولې درزېږي. ته پې لږ لاس خو کېږده که نه. ته خبرې چې ستا زړه څه وي؟ مینا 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 مینا. نو څوک یادی؟ پته نشته. نو تا ته پته نشته؟ ولې نه، د یو زړګي نه بل ته لاري، ځکه خو زه ستا دیدن نه راغلې ما.
ظالمه دل تم در نه خلاصي گو یار می یار زور یا جدیدا هر یک او که زستا حکم اونه منم نو بیا زما حکم خوب تا منی خو اوس نا چی کل تا دا پولیس وردی واغوندی او ادارو که چی هنگز اپ نو ما بلا سونا پورتا کری او چی کل تاوی هاری اپ نو بیا با مونگا دا حکم انتظار کو خب تیگ دا تیگ دا برستا تلیگرام آگلی کلی تا بابی گفته لالی بچه پخیر بابی لالی خدا چه جونده میولی دی ما چه ده اکسیدنت وارده نو سترگ را بانده تورشوی جوانان دوم رزر آسلانه بری لالی لالی کو دیرم ظلمیشی خو مونده پرو آه وڑکه ککی وی سچه سمرم ظلمیشم لالا نو ما نه نهیریگی چه بابی مالا ده مور می نرا کرده او تا دا پلار دا مینی لاس دا ما پا سری خیلی سالی دا بچه کلم پا امتیان که پاس شم نو تا با مال دوم را غٹی نام راکو چی زبا حیران شم ما باوی چی دالالا پا ما دوم را غٹ دولت ولی خرچ کئی اگا دیده پارا که تا زما نیازبین رو ری زما زانه رونا خود نورو خلکم شتا بابیگان خود نورو خلکم وی خو لالا لالی زه خدای نه هر وقت دا دعا غواړم چې زما عمر دې ستا شي خو ته خپل تعلیم سرته ورسو وګوره کنه ستا هغه دوست نه جهانگیر خان هغه پولیس کې لوی افسر جوړ شو زما هم دا ارمان دی چې ته وکالت وکړې او یو لوی وکیل جوړ شي او هر مظلوم د پر حق وغواړې او د هر ظالم خلاف آواز اوچت کی دا ټول عمر زموږ غم کړی دی لالا لږ د خپل ځان هم خیال ساته کنه چې زه نه کوم نو ستا غم به څوک کوي لالا دا راته وویل چې علاج در چانه وکړو ستا بابي چې شته ولې بابي مې ډاکټره شوه څه دې نه غټه ډاکټره علاقمه یوه ده د دې یو ملګری دې ته خور ویلې دي او اوس جاب کوي لګیا ده او دا ډاکټره اخیري کال دی بابی مرا زیبا یادی اوه زیبا زیبا جانگیرا تو کل راغی زون لالم تو سه خبری؟ تو نه زما ده ملگری شبنم نه آن خبر شن داگه ده خواهن نه داری نور را رسوله دیر هم درد پولیس والایی خیر دارا تو بایا چه تو چرا تروانه؟ دیوتایلا دیوتای غم ده ترشتا او زما غم ده ترنشتا او زما زر ده غم پرک چوی اوار وقت لیلا لیلا کوی و زما زړګی د غم چوی لیلا لیلا راتا کوي د ظالم لورې دومره مه کوه نازونه د ظالم لورې دومره مه کوه نازونه
مست خندا دل ونه کلم نازو تا دل ونه کلم مست خندا دل ونه کلم اس میں پتور زل پو تڑلا سنا اس میں پتور زل پو تڑلا سنا چاپ مرے کے پریوزی آغا مرے بیا کٹ کی گی خوب پڑے تنو دی ما کلوی نی دی چھ پڑے دیو باسا بیا تسو آئے تا خو زمانت تفوسو نو پریخی دی نو بیا زبتا تا چھوئے ما تے قرار والے نکے ولی دادا خپل جرمونو اقرار کړی دی چرې بے وقوفا زما هر جرم قانون وي او ستا هر قانون جرم وي او ته په سولو جرمونه کې او بیا بیا دې هم وردی اچولې ده او ما د خپل بچي او د ښځې انتقام ته نه پرېږدي تا ته پته ده چې ستا د بچي او د ښځې قاتل څوک دی زما د بچی او زما د خدای قاتل هغه سړی دی چا چې د وو ماشومانو پلار د یو بوټي ورو د پاره وچلی وو هغې نه وی وچلی نو زما ماشومان به یوازې نه پاتې شوي اوس ته ووایه چې زه هغه مجرم څنګه معاف کړم څنګه یې معاف کړم او هغه مجرم زما ته ته خبرو نی پیغلو جنکو سر ڈڈی مگی اور ڈاغوی سر ڈانسو نکے
تاسا خیال دے چیزا نا خبریگم ما خو می خور تا طول حلونا ندی ویلی کنا ما تا می رو هر تا ویلی دی ما سر خو می دا خور زیغم دی کنا آقا می لات خانزوی تا کینا ولی دا بیڑا دی غر کشی دا لات سیب دا غیر سیر پری زمون مخامخ لار خبی پکوڑی خرسوری زد اخپل لور رشتا دا غزوی تا فیت چر نشمر کولی آو ولی تو بے بارام شازادا لور کیسا سخ بیرام شازادا نسا کم ام ندی ابل آر زمر کرد تلیو ما تی پلوشی سر آغا پا یو کالج کی سبق ویا روری چا پا گولی ویشتے وی مر دی سا خو دیما کا بیادار آتا ہوا چه زمان دا اجازت نا بغیر اگوی کور تا ولی تلی وی و اگوی دی سو دیرو چت خاندان دی اولت های های دا گل پشن زوان دی خلالی دا خدای پامان خواندو که نه خوان بلو که پیرا بر پتالونو که دخپه که خودو زمی هر کور که برونشی جاگانشی و پاس پتال که کتونو بانده مری بزهیگی من خدا غوارو چه هر یو سره زان زان لپریشانکو خلکم زمان زره بالا یکشی پیر زیب چی او سو گوره دالری نوریم را خوک چی ولی موتی لال جی یا خوامو دا خلق پا چگو چگو اجارو پا چگو چگو شما بچه لن چی ما برباد چی ما تبار چی ما لست بارو کترون سلی پدال تیرین راو چی خطه بخیر کی صبرو کموری زخمی زینا او جاری تو داس خلکو د خوړې بیړه غرکه کی آخر د دې د خلکو سره دښمني څه ده چې په پارکونو او ګاډو کې د بمونو دماکې کوي داس خلک پیسې اخلي ترورې ته فکر مه کوه ترورې پلوشه بالکل ټیک ټاک ده معمولي زخمونه دې ټیک به شي زه د خپلې لور زخمونه نه ژاړم زه خو د ټول قوم دپاره ژاړم نه پوهېږم چې دا خلک د څو پیسو دپاره خپل وطن ولې خلڅوي ولې خلڅوي ته خیرې خدای پاک زما لور بچ کړه زما لور بچ کړه زه ستا نه دا تپوس کوم چې دومره لوی خلکه دې اغوستې ده چې دا خلک نه شي پوهولی چې د بمونې دماکې نه کوي شکر وباسه چې لالې هلته موجود و ګنې زموږ لور به په بارزو کې الوتې وه Thank you.
دا صاحب مجرم ما پسی لگے دلے سدی تا سارا دادی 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 جرم ثبوت دا تصویر ما آگا اوخ کیوں کل چی مجرم یو بی گناہ ما شم مجلو نکن خان جی دے با تنو اجنے بولے دے با دے پولیس مقابلہ کے بلا دیر در ہلو پیر سیب درشان فوٹوگرافر جوان دے دے یا با کور کی بھی یا با دا کور پا درشلا زیرو پا چولتا شبنم شبنم لالی لالی ددوم راو تر ولی خیر خودی پیرسنی دی وقت تاسو ما دا پارا دا فرختی نا کم نی آئی وایا وایا چر تا دا جل فرختا خوی رو در پسی را روانا پیرسنی تاسو پسی دا پتا گلا گدا چی ما سا ظلم شو دا مظلوم چگا خودی را لره پوری رتی او بیا ما اونتی پیر خدا سی چگا دیر او در آوری پیرسنی دا تصویر پیجنی تا خو خاندل خاندما زکا چی دین سڑی قتل کولو نو تصویر تا واغشت چی دو تا قتل کوم نو تصویر با می سوک آخلی تا تصویر با خود پاک اخلی و آخر زمان گناه صدا چی تما وجنه سا گناه دا تصویر دی چیز دا سر سمرا مینہ کوما لاؤ بگیت لاؤ تا جوڑے آگا گانا نندہ ہو رہے دلے آگا چھے وائی
ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر صاحب درگو بلا واخل ما جانان زما ودزل قرار راشا می ڈاکٹر صاحب زمارو ډیر سخت زخمی دی هغه په ګولو غلبیل غلبیل دی او ته دا څه بدتمیزي ده ستاسو په ګولو ما ویشنه دی سم ڈاکٹر صاحب خپلې ډیپټیو پېژنه زما ورور مړی او ته په ټیلیفون باندې ګانې وې که په هغه باندې څه چلو شو نو زه به تا غلی شه فضول خبرې مه کوه ځان د قانون نه خبر کا اول پولیس رپورټ راوړه نو بیا راځه ګټ آؤٹ الګا تاسو ته نیغ نیغ ګورې وای زه ورشي روټه وخوره هسې نه چې د نظر مې کې زه تانیدار صاحب تانیدار صاحب زمارو په ګولو لګېدلې ډېر سخت زخمی دی مرګي حال دی چا ویشته دې ستارور ولې ویشته دې ستارور او په کم دې لګېدلې دې ستارور چرته په پټاخه به لګېدلې او تا اسمان په سر راوچت کړې ته فضول لګې فضول بکواس کې زمارو نه زمار پوټو نکا عجیبه خلک یې تاسو اروټه خوړلو ته نه پرېږدي دته څوکل دته څوکل درشاده چاته پری خودم دته پری خودم چاته کت درختیا و انجام ایماندار پسوس کلاری پوختو دی گتلا او زان دی بیلو تا چه دا صحافت پجاما کی تماشری کم بد کردار خلق دخپل کیمری پجبا باندی بربندول غختل قسم می دیستا پا پاکوی نباندی لالا جما کا بدوس جما باندې پر بندو د ټوپک په جما باندې پر بندو ولاس ځوان ځای نه او ته نو کا صبر وکړه صبر د غریب پری لاج شي کې ده زمار اور مرشو نو قسم فوق ده تا ته مرانه چون دیو
استعداد کڑے کلاو کے خیالی باچا اس ورزا جمال خانہ دو پدی پوینے شما چی دانن تپا ما دومر میرا بانے ولی ستاو سلے و بادرے مجبور کم یو خبر تزو کم جمع خانہ وایا بے وقوف تم نے یو زوم نے ما سبلا طریقہ تاسولا لدر تزما دا وجلو چندن سما پرے دے او سبا بدا اخبار پا غاٹ سوکے گرا گلی سیو قیدی دا پولیس پا مقابلہ کے مرشو حساب کتاب خبر مکوا بس دا بوجھے خود پرانی تا ہاں تا دم روزو اور دیوں کم سڑے چی دا پولیس گیرے نا زان بچ کی او کم سڑے چی پچو کہے کہ سڑے ہو اجنی نو دا آگن یرا پکار دا موتی لال جی یرا تا خبر موتی لال جی کم سڑے چی پیر وجلو آغاز زمن پیر تا سوے نا بلکل نا آغا تا ما وی چه لات خان قتل قولو نو تصویر تا واغشتا اوس چه زد تا قتل قوم نو تصویر با مسوکا خلی نو آغا برا او قتلو وی وی چه علا پاک
رام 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 زمان به پیر صاحب تصویر بگوان اغشته ده او اوز بگوان خود تا پسی را کزیدی نشی کنه پیرا دیر بد خبر می راوڑه ده بیگا چا ملخانه لوٹ کرده ده اوز زمان پا ملخانه بانی سکار جمع جمع تو دیکھو مکارشتا کنا چه ملخانه چا لوٹ کرده ده لالیو خیالی لکه حکومت پولیس لا وسله د دې دپاره خو نه دی ورکړی که نه چې دوی پې بېګناه خلک د پولیس مقابله پې جوړه کړي او مړی شي دوی ته پکار دي چې دوی دهشتګردي ختمه کړي بدامني ختمه کړي غلاګانې ختم کړي او ډاچې ختم کړي خو داسې نه کېږي ولې داسې نه کېږي زمونږ مشرانو ته انګرېزانو نه دا ملک ډېر په قربانو باندې آزاد کړی دی دا څومره ظلم دی خیالیا چې یو مسلمان په جومات کې په مانځه باندې ولاړ خلکو باندې ګولۍ چلوي په سکولونو او په مدرسو کې واړه ماشومانان په بمونو الوځوي دا کم انصاف دی خیالیا دا کم انصاف دی چې مالدانه د ورځ په ورځ دولت جمع کوي او د غریب ماشوم دی د یو وخت ډوډۍ دپاره در په در خاورې په سر ګرځي دغه خو غم نه کنه لالي بچیا چې مونږ یو خدای یو رسول او یو قرآن منو د دې نه باوجود بیا هم یو مسلمان د بل مسلمان بې ګناه وینې پرېږي دا وخت پوس نه دی نن چې زمونږ په وطن کې هر څه کېږي د دې هر څه ذمهوار مونږ پخپل یو ځکه چې د یو تبر خوله هر څومره هم تېره شي چې تر څو پورې هغې کې د لرګي لاس کې نه وي لګېدلی نو هغه بېکاره وي دا بالکل ټیک وي لالیا دا زمونږ په مینځ کې چې څه کېږي که نه دا ټول د دشمن سازک دی نن ما د قلم په ځای ټوپک راوچت کړو راځئ چې یو لوز وکړو چې تر څو پورې زمونږ په بدن کې سا وي مونږ به د ملک دشمن که هغه پیمانه پولیس افسر وي او که ظالم سرمایداری ژوندی به نه پرېږدو ټیک ده د نن نه پس زمونږ ژوند صرف د ملک دپاره دی به مرو به نو صرف د ملک دپاره به مرو لاټ خان زمونږ په کورونو کې د پولیس وردي نه لږ زما زوی جهانګیر خان پولیس افسر جوړ شو او ستا نه لږي پولیس مله دا خبره نه ده ستا زوی مې لږي خو د پولیس په وردی کښې نه آخر ولې مړه تا ته خو پته ده چې زمونږ په کورونو کې دماکې سازشونه قتلونه او دا ټولې خبرې کېږي خو دا ټولې خبرې د پولیس نه لږي ځکه خو راته بابا د قانون دا وردی اچولې ژوندی اوسې مبارک شه بچې اوم ستا خبره مې کوله چې که خیر یو به د دې ښار نه ټول ګند ختم شي انشاءالله نور برانه دا خلک دا روانکاري دا دهشتګرد دا د وطن دشمنان ژوندي نه ګرځي ښه بابا د خدای په امان خدای په امان نمسکار د پولیس په وردی کې دا ځوان موتیلال جی دا زمونږ د لاټ خان زوی جهانګیر خان و که نه بیا خو کار نور هم خراب شو موتیلال جی تاسو د پولیس نه دومره ولې یېرېږئ آخر مونږ جمعه خان هم په بیا اغستی دی جمعه جمعه غریب سړی دی د لاټ خان زوی امیر دی زلمی دی او د زلمو وینه د وطن دپاره داسې جوش کی چې په هېڅ قیمت نه خرڅېږي Thank you.
انسپکٹر صاحب؟ جی سر. دا تصویر دا مخرور ده سر. بس کی قتل کړی ده جی. وردی کې زمونږ انسپکټر وژلی دی. دا ته څه وایې؟ زه رښتیا وایم سر، دا ډېر غټ ګینګ دی، د ډاکوانو مفورانو. زمونږ مالخانه یې لوټ کړې ده. مالخانه لوټ کړې ده؟ او ته څه کې؟ د پکې لاندې په یخ سوري ناست دی او تش کاغذونه لولې؟ لالې او خیالي خو په ټوله علاقه کې مشهور دي جی. دا ټولې دماکې او دهشتګردي خو همدوی کوي. او بیا د هرې دماکې اف آی آر هم د دوی په نامه کټ کېږي سر. بتاو کل هر څه پر ریکارډ موجود دي جی. نه او کدار څه بل څوک کوي نو بیا ټول کتابونه قید کړل. تاسو خو زوم کې د کریم کنا ستا بابا تاسو سره دومره مینه کوي چې تا باندې 200 میله لرې یونیورسټۍ کې سبق وایي. په یونیورسټۍ کې د تعلیم حاصلولو د فایدې تا ته هم پته ده او ما ته هم. لولی اول فایده یې دا ده چې د لاټ خان زوی پولیس افسر شو. او دویمه غټه فایده یې دا ده چې لالی ډاکو قاتل او مفرو جو شو. لالی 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 ته په هر خبره کې د لالی ذکر ولې کې؟ ته په هر خبره کې د لال خان د ذکر ولې کې؟ زه غسر استا واده کول غواړم بس. ته چرته لالی سبق تر سره کا. ستاغ ملګری جنگی خان نه دی، هغه پولیس کې ډېر لوی افسر جوړ شو. زما د ارمان دی چې ته وکالت وکړې او لوی وکیل جوړ شي او د هر مظلوم لپاره حق وغواړې او د هر ظالم خلاف آواز اوچت کړې. آواز اوچت کړې. بس کا لالا بس کا. دو بچاله ته انصاف ورکوم. تراشا ول زما حال خو ګورا چې ما سره کم کم ظلم نه دی شوی. کم کم ظلم نه دی شوی. پتا خاورې انبار شوی او ما ونه لیدې. بابی می پسرو سترګو پاتې شوا او ما ونه لیدا. مان ټول دنیا رو کدا ټول خلق روک دی پا ما تور تم دے او توے توے چی جانگیر لوی افسر شو. مان آغم روک دے پا دے تور تم کے دے چال آرشم چاہتا ہو جارم چاہتا ہو دریکم چاہتا ہو دریکم. Hands up. لالی گورے ہینڈز اپ کی گی نا جہانگیر خانہ. خطا خوے لالی چی جہانگیر خانہ تا کلا دا قانون وردی واغون دے او تا ما تا ہوئے چی ہینڈز اپ نما بلا سنو چوت کری. آگا وقت زل لالیوں غوستے او مجرمے جا سی موائے جہانگیر خانہ. دا زنو ام لالی دا قانون وئی او خپل زن قانون تا پاوالا کا. دا قانون پټای ما هم لست دا خدای چرت تم نه دی لیکلی چې دا چار اور قتل شي دا چار وندار رو کشي دا چا کور وان شي دا چا په خونه باندې دا میرات نغاره والے شي. واغه تبا تا قانون هټ کلای چي. دلی
زخبل فرس پورا کوم راتاو شیطے جاندر خانا زڈا کشم آوتا اے اس پیشوی ما تعلیم پری خودو آوتا ور دیوا چولا زدر پدر شم آوتا تلوی افسر شوی خودتا تا خفت دا جانگیر خانا چی زما درور دار مانو چی دالا سنبا دا مزلون پا سر پراتوی خو افسوس چی اغت دا پتنوا چی او رز با زمارور پخپل مزلون وی او بیا دات چنم ندی شوی چی مزلون تا بستا کانون کنائی چایی او آش آش خورت گوی خبردار چې څوک د خپل ځای نه ونه خوځئ ټوپک یې وغورځوئ او لالي ته شا کوئ نه بچنده سوچونه به نه کوې د سوچونو وخت ختم شو او زه نه غواړمه چې زما د وطن د ظلمو وینه هسې بېګناه توی شي رام قسم یہ ٹول پروگرامونا اوکے او دا لات خان زوے کلا کلا پا کبابو کرا دوکے جوڑ شی اغلا میں مخ کبلے تکڑے دے چنگا لالی او خیالی پسے میں لگا ولے دے جمع خان صاحب که زما د ملک تانیدار وی نو پا دی خبر می دا سرکار نا دیر چکر اغشتی و پا دیرو چکرو که ما چوا مودی لال جی چر تا سرو نخوری سر بالا خورم اپیرا جوانو چا تو چت سرو نا نزان امخ که کم چر تا نشه خودی سر تا ندا خطلی علکا لاک سیب اول دیشت گردی دماکی اور پسے نشے او تماشے ترا کلا لاس والا پر تور وردے کی دا تور تم باچھا جمع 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 ټنګ زمړ دوستم دې د ظلمونو په غریب باندې کمته مظلوم سر ډیره د افسوس خبره ده ما ته خپل ځان هیڅ پینه یو پنچری ښکاري پنچری چې یو پنچر لګوم د بل نه راته ووځي چې یو ډېر سموم بل راته ډز وي دا خو زموږ عمر دی سر ته خو په مسکړو خبره مه کوه یار ستا د لاسه خو په ټول ښار کې وشرمېدم زه ابله غمتی نه چول نو ما نه پیسې نه اخېستې چې ما دې تپوس وکړه ولې چې ستاسو هغه جمعه خان صاحب خو موږ له چېرته تیلو پیسې ندي راکړي څومره د شرم خبره ده ټینکی ډکوئ هم خپلې هم د ګاډو ځکه خو دا هر څه ګډوډ دي په کومه ورځ چې تاسو رشوت اخیستل بند کړه نو سترګې به هم پخپله چوتې شي بس صاحب بس موږ تا سره لوس کوو چې بیا به داسې نه کېږي نه به زموږ سترګې د شرم نه ښکتی او نه د قوم او ته زه ورځم سر چې پټرول پمپ والا سره رښتینی وکم هغه سر رښتینی نه لاړ شه هغه غریب له پیسې ورکا او د بدماشانو دا ډوب پته لګوه
مونگ چه کم تور تم جوڑ کرده ده جانگیر خانم گوره مونگ پسه لگه دلی ده سبا اوکی جانگیره کنا غلی کی گی نو زما پیو چه غبانده با غلی شی آخر زپلاری شانت شانت شانتی لار سیب زامن چه وردی واغون دی نو بیاد پلارانو نمانی دو ورده منی حسی نچ پده تورتم کرا تچرتا مشالو نبل نکی کنا منی کی گی نو ما سر سرشتا مشالو نه هم رو کولشی او زل سلی چراشی نو مشالو نه پخپل مرشی رام قسم لاد سیب ستا دا جمعه جمعه دیر اوچه تا وصله دا پا هر سو چلیگی وخلا دا پیسه دسته اسپیکتر سیب پرید امالا دیر خبری مکوا یو خواه شکایتو نکوی و بل خواه ستو نا وخلا نا تاندار سیب نا شاعت با نگوری سوکی شاعتا شاجل گاڑیو تو نا سوکم کچی تیکا گاڑے ادروا جاؤس کتا کشا خپل ژوند کې ډېر رشوتونه اخېستي دي نو بیا نن یو رشوت زه درکوم زه صرف ما ته دومره ووایا چې زما د ښځې او زما د ماشوم قاتل څوک دی او چېرته دی ولې رشوت لږ دی څه نه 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 ستا د ژوند په بدل کې دارے شوت لگ نہ دے ہوا یا زما دا خزی و زما دا معشوم قاتل چوک دے او چرت دے چل ہوا یا ہوا یا چوک دے آگا قاتل چوک دے چوک دے لاک سویت تو سزا دے ہاں
بچے نا وصلہ باپا کی نہیں سو کے تو دیکھو بما پا دیوم پی جنے یو زلزما اس تا مخی ملاقات شوئے ہو خو آغا ملاقات دیر لنڈو خود تا ماتا ویل سگواڑے تاسرا زما اس کار نشتا بچے نو بیا خود دلتا زما یو دشمن دے دا خود زما کور دے ستا پلار ہم دلتا اسی کی آو تو خو پولیس افسر بچے او تا تا بدا ضرور پتوی چی چا مودا مخی یو غریب تو سرے سرد اخپل بچی چاہو جلیوا افسر سیب ما سر وقت نیشتا او دوم رواو را چستا سو انسپیکٹر دو وو مارچو مانو پلار دو یو موٹی اوڑو دا پارا بی گناہ قتل کرے ہو ما دا آغا بدن واقعیستو آغا انسپیکٹر بے اخپل انجام چاو رسولو اس پاغ ظالم پسے گر زما چاچی زما دا زرق قطرہ زما زے او زما خزے پا ویلو سرکڑی دی آغے بی گناہ ہو جلی دی تا سر سے ثبوت ما سر ثبوت شتا خبر در توکم وایا وای چی عمر دی ډیر شاه او تک کما څه مطلب مطلب دا چې را پسې به خلک جاړي یوه ورځ چې می سپین کفن کې نغاړي یوه ورځ الله دې نکي تا ته څنګه خبرې کوي زه ټیکرې پلوشي ته دې خبرې نه څوک انکار خو نشي کولی کنه تم یہاں پہ امید کا امدہ لالیا تا زما دا جن دا ہر غم دا تورتم پینا پلوشائے آخر تے ویل سواری نن میں زرداس را ڈک شوئے دے ویم چھ دیر سو ویم خو بس دم را وورا دیر با اکلے ارمانونا زبانیم را پسے بکلی ویرونا زبانیم تاسو ما یوسه خبرې مکه ولالیا زه خو ژوندی ستاره پاره لاوارا شرمنده Thank you.
شبنم اسپتال ته ځم نه وخته کیږي ما هم به ملاقات کیږي د خدای په امان د خدای په امان زما ته لالی پشان دی بابی तुम स्थानीय डॉक्टर पूछने को चिंतित तभी तुम माने डॉक्टर पूछने के चिंतित करता हूँ ता तपोस पजन को इस्ता जरूर दमर्ग नपस पता से तीर्षु हम पमा से तीरीगी तुम रात वैला लिया चिमुख में तरीका में पूरी जवंदी हूँ तर आगे पूरे बाबी चितर सो पूरे में देंती काम पवीनु बांदे पल जवन भी सोड़ कले तो सुम्रा बद किस्मत है چه زما بابی ده کنتون تکری یوازی خوانه او زنوم زما درور ده کبر گلنو چه دل او زنوم زما پکور باند زما درور ده رومبی ما خان تور تمو او زنوم صرف تم را رات اوه بابی چه زوال نوم زوال نوم زوال نوم بایی تا ده خوده لری زما د پښتو زما د نن زما د پټ زما د غیرت او زما د انتقام دپاره نو بیا دا راته ووایه بابی چې زما د رور د قاتل پته به څنګه لګي لالیا زما د اوربل قاتل به ته ګورې په هره کوڅه په هر اډه او د هر پیر په شکل کې واخلا موتیلال موتیلال دا بند کر مون پو کاروبار کے بائیمانی نکو دیکھ اس تادا مطلب پول کا غنہ موجود دی رام قسم پیر سیب دا خبر ندا زما پتا باندی پورا پورا ادوار دے رکم جمع شو دا واخلا رسید د سوئزرلند په بینک کې پنځه کروڑ ډالره ستا په نوم جمع شوي دي او پنځه کروڑ ډالره د لاړ صاحب په نوم باقي پاتې شو جمعه جمعه اے بھگوان موتی لال جی اوس تا ته پکار دی چې دې موږ نه زر تر زر خپې وباسې ولې چې هې طرف ته پولیس ته موږ پسې لګېدلې او بل طرف ته لالي هوښیالي د چا کورونه چې موږ تباه کړي دي چې څو نظر کېدای شي چې موږ به موږ پرې کور کے پولیس تاسو دا تسلی راغلی دادا اے ایس پی سے حکم دے سوری سر تاسو دا ایس پی سے حکم مطابق دا کورا بار نشیت لے جانگیرہ تھا
واخلي. دا تشویر پیجنی ستا سر خیال ده چرا دی تشویر پشنی دو باندی وستار جرمون ثبوت ختم شی؟ نا بلکل نا تر سو پوری چی خیالی جون دیوی ستار جرمون ثبوت نشی ختم ده هر سی چی دی جانگیرا و بیا هم تزماز ہوئے امتا خو زما بد قسمتی دا چیز پخپل ولدیت که ستا غندی دا قاتل نم نکم جانگی نا بچی ما تا بچه اونو لے ستا غندی کی قاتل تا بپلار دینو باندیم مالا شرم رازی زما پسینا کی چی دا فرضو او دا رشتے کم جنگ شورو ننہاغ جنگ رشتے بیلوت او فرضو گتلو او ننزتا دا خیالی دا خزے او دا غد ماشوم بچی دا قتل پا جرم کی گرفتارو لالی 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 سو شو پلوشی خیر خودی لالی نن ماتا پتو لگی دا چې زما پلار ډېر کمینه او غدار سړی دی او همدې خلکو ستا او د خیالي کور تباه او برباد کړی دی دا سړی زه ټیک یم لالی زما پلار زمونږ د ملک اهم فایل موتیلال ته په حواله کړو او هغوی سبا دې ملک نه روان دي پسپینا جامکے زمون دمل پا خلکم پدنام کا جب تا جوندے نا پریدم بے غیرتا جب تا جوندے نا پریدم لائی افسوس خدا دے جتا پدے پا کزمہ کبان ترگ پرانستی دی زکا جتا پا کزمہ کا زمونگا مور دا او تا دخل وطن دشمنان سرا پلی موت سودا کردی دا تی آواز زمان ضرور قاتل نی دیر سور سر دی پسوس سرز و جلول دی دیر ما شمانان دی یتی مانان کردی دی خبردار خبردار چی بزیر گزمی که گنی واللہ ہے واللہ ہے چی دولا با دیکم ویا لار موتی لار چاہتا دے ہوائی کینی وائی کنما دے میم دلتا میم دلتا موتی بنا واپس پل وطن تزی
ظاهر شو چې پرون زما د وطن یو ننګیالي کرنل شیرخان په یک جواز سر باندې د کاکل په مهاب باندې تاسو ککای چړېوړې کړې وې. زنتهار کرنل شیرخان د وطن یو مجاهد یم. چې ته دومره غټ مجاهد یې نو د خپل وطن خلک پوهېږه که نه چې په پیسو نه خرڅېږي. آو خلی شبان بڑا Thank you.
یو ذمہدار پولیس افسر په مخامخ د یو مجرم حیثیت سوی که خپل ژوند دی پکار وي نو ټوپک غورځوه. آو دا ټوپک ما له ستا قانون را کړی دی صاحب بادرا. او نن نن د دنیا یو طاقت هم ستا پلار د مرګه نشي بچ کولی. نشي بچ کولی. دا پلار وجود دی غیرتی کوم او دی معاشرې دپاره یو ناسور دی او دا ناسور پرې کول پکار دي. لالیا ته د جرمونو په داسې کشتی کې سورې چې هغه ډېره زر ډوبېدو والا ده. صاحب بادرا استاد دې ړوند او بې بسه قانون نه تښتېدی هم شو. نه خو مونږ به داسې نه کوو ځکه چې زه تا نشم برداشت کولی چې ستا ړوند قانون دی زما په خوږ دوست او یو ذمېدار پولیس افسر باندې الزام ولګوي. لالی خو یوه خبره واوره جهانګیر خانه چې تاسو پورې د عدالتونو دروازې کلاو او د انصاف دروازې بند وي همدغسې به ستا قانون د یوې روټۍ غلطه اتکړی او د کوم خزانې لټکولو والا ته به سلام کوي چې تاسو پورې دغه دستور وي. نه به په دې ملک کې امن وي او نه به جرمونه ختمېږي. صاحب بهادر جی په دې تورتم کې به همدغسې لالی او خیالی پیدا کیږي. واچو ورته